Assalamu alaikum, Raغلاست. Welcome back to our second video lesson first. یاد دی وی چې زموږ lesson همغه first دی په MSR باندې دی. Video 2 ده. په MSR باندې موږ ډیر زیات examples تاسو ته هغه تیره ویډیو کې درکړي دي. پای کې موږ څنګه به مثبت جملې د MSR نه جوړوي. څرنګه تاسو کولی شئ نیگیټیو ترې نه جوړې کړئ. نیگیټیو مطلب نفي جملې کوم کې چې ناټي. په دې لیسن کې به موږ تاسو ته ښایو چې how to make questions using MSR. څرنګه تاسو کولی شئ سوالیه جملې دی او چا څخه پوښتنه څنګه وکړئ په استعمال د دې سره MSR. پکې تاسو هغه questions کې څنګه استعمال کړئ، څرنګه دې سوالونه جوړ کړئ. دا زموږ ټاپک دی MSR او دا questions دي داسې دي لکه پازیټیو چې کوم دی مثبت جملې موږ already کړي دي. د بیا لپاره پازیټیو کې داسې راځي I سره M he she it سره هم is we you they سره are. د I مطلب دی زه M یم زه یم he is هغه دی he is a teacher هغه یو استاد دی she is a doctor دغه یا هغه ښځې دپاره زنانه دپاره جینۍ دپاره she هلک سړی ماشوم نارینه دپاره he is a teacher دغه یو استاد دی she is a doctor دغه یو طبیبه ده it is a big tree دا یوه لویه ونه ده it د tree دپاره موږ دال ولګوو singular دی یوه ونه ده. we are late for the class for example we are late for the class موږ د کلاس دپاره ناوخته are you مطلب موږ ناوخته راغلو. you are a student ته یې یو طالب علم. they د ډیرو څیزونو دپاره یا د ډیرو خلکو دپاره موږ they استعمالونه دې سره هم are دی. دا پازیټیو دی موږ already کړي دي. زموږ مقصد دا دی چې questions به MSR کې به questions سوالیه جملې څنګه جوړوئ هغه دا رقم دي. دا چې کوم دی structure دی structure یې داسې دی. am I دلته به دا sign up interrogation دی ته وایي interrogation سوالیه نشان دی ته وایي سوال ظاهروي. am I is he is she is it are we are you are they دقه قاعده ده. په دې کې صرف subjects I we you they he she it اول او بیا MSR او دې چې کوم دی اول MSR او د هغې نه پس subjects دي I he she it we you they. داسې په examples کې به تاسو پوه شئ چې څرنګه د دې مطلب دی او څرنګه جوړوو. ته له چا څخه د نوم پوښتنه کوې what is your name what's your name what is your name هم ویلی شي خو زیاتره خلک what's وایي دا یو ځای کوي. what is دواړه یو بل کې ورکوي contractions یې استعمالوي یا short forms دی ته وایي لنډو ټکو کې چې هغه ټکي د یو بل کې ورکړي نو هغه what's your name what's your name what is your name what is the your ستا name نوم نو بل ورته وایي چې بریال نوم دی زما په شارټ وړو ټکو کې ویلي لنډو کې بریال. د دې بریال مطلب دا دی چې I am بریال زه یم بریال یا my name is بریال زما نامه ده بریال. دویم کوېسچن کې څنګه کوېسچن ترېنه کوي are you married آیا یې you ته married واده آیا ته واده یې are you married یې ته واده. نو بریال خان ته وایي چې no نه I am not نه I am not زه یم نه. د دې I am not مطلب دا شو چې married خو already دلته په کوېسچن کې ویلی دی که نه نو بریال خان ته ضرورت نشته چې دوباره دا ټکې ریپیټ کړي already په کوېسچن سوال کې ظاهر دی. نو are you married ته واده یې بریال خان ته وایي چې no I am not نه زه نه یم. د دې مطلب دی چې I am not married دلته married شته خو بریال خان ریپیټ کړی نه دی ځکه چې هغه already په کوېسچن کې ظاهر دی. په 3 کوېسچن کې د بریال خان څخه دغه کس تپوس کوي چې how old are you څومره are ye you ته مطلب ته څومره عمر لرې ته د څو کالو یې how old are you ته هم د یو بل چا څخه پوښتنه کولی شي چې how old are you ته د څومره عمر یې یا ته څومره عمر لرې
نو بریال خانو ته په لندو ټکو کې ویلي چې 22 مطلب دا دی چې I am 22 زه 22 کلن یم. داسې هم مطلب دی چې I am 22 years old زه د 22 کالو یم. خو چونکې څرنګه چې په کوېسچن کې ظاهر دی already د مخکې نه له اوله په کوېسچن کې ظاهر دی د عمر تپوس دی عمر خو د مخکې نه په کوېسچن کې ظاهر شو چې عمر په اړه دی نو هغو ته په شارټ کې ویلي 22. تاسو هم داسې کولی شئ د یو نیټیو سپیکر سره فار ایگزامپل یو انګلیش کس سره تاسو چې کوم دی همداسې شارټ کنټراکشنز استعمالولی شئ. ستا څخه څوک تپوس وکړي how old are you نو ته ورته صرف خپل نوم هغه فګر ورکړه 22 25 30 16 څومره عمر چې هم ستا وي د دې مطلب به دا وي چې I am 22. Are you a student یې ته یو طالب علم Are you a student یې ته یو طالب علم نو بریان خان ته وایي چې yes هو I am زه یم مطلب د دې دا شو چې هو او زه یم I am a student د دې مطلب دا شو. Are you a student آیا ته یې ته یو طالب علم Yes هو I am زه یم I am a student زه یو طالب علم یم. نو تاسو اوس دلته وګورئ چې M is او R څرنګه چې is د your name نه مخکې ولګېد R د you نه مخکې ولګېد How old are دلته بیا د you نه وړاندې د سبجیکټ نه وړاندې ولګېد Are you دلته بیا are چې کوم دی وړاندې ولګېد او دا چې کوم دی نیګیټیو سنټنس شو او دا نور پازیټیو سنټنسز دغه شان ده. تاسو ته نور مثالونه هم په دې باندې درکوو په دې کوېسچن څنګه جوړیږي په دې باندې درته نور مثالونه هم لیکو تر هغې دمه زموږ سره اوسئ. Okay, welcome back. د نور اگزامپل سره په هغه تیر بورډ کې تاسو ته موږ ویلي چې څرنګه به تاسو MSR کوېسچنز کې څنګه استعمالوئ. په دې بورډ کې تاسو ته موږ نور اگزامپلز ولیکل په هغې کې هم څه په دې کې 5 نور اگزامپلز دي. How to make questions using MSR څرنګه تاسو کولی شئ چې کوېسچنز سوالونه جوړ کړئ د SMR څخه څرنګه سوالونه جوړ کړئ. Some more examples څه نور مثالونه په هغې کې لومبی اگزامپل داسې دی لومبی مثال چې یو کس ته راغلی فرض کړه آفس ته سکول ته مکتب ته مدرسې ته هغه وایي چې am I late بل ورته وایي چې no you are on time هغه وایي چې am I late بل ورته وایي چې no you are on time ټوکې وایي چې is your father at home بل ورته وایي چې yes he is بل تپوس کوي چې is your brother at home جواب ورکوي چې no he is not. کوېسچن دی چې is it cold in your room بل آنسر ورکوي جواب چې yes a little 5 کې یو کس کوېسچن لومبی سټیټمنټ کوي د یو کس د بوټانو په حواله شوز باره your shoes are nice ستا بوټان ډېر ښایسته دي are they new آیا دغه نوي دي مینینګ یې داسې دی چې فرض کړه ته مکتب ته لاړې او تا سره ګڼۍ نشته ټایم د سره نشته وخت نه لرې نو ته کوېسچن وکړې چې am I late آیا یم زه ناوخته نو تا ته به هغه وایي چې no you are on time ته یې on time پر وخت باندې at the correct time on time مطلب دا دی په صحیح وخت باندې چې ته لیټ نه یې ناوخته نه یې on time یې په صحیح وخت یې. په دویم کې یو کس کوېسچن کوي د یو سړي د پلار په حواله باندې چې د هغه پلار کور کې دی که نه دی is your father at home دی your ستا father پلار at home کور کې at home یا کور باندې کور کې یا کور باندې ستا پلار کور کې دی نو بل ورته آنسر ورکوي چې yes هو he is هغه دی مطلب د دې دا چې yes هو he is at home خو at home دلته already د مخکې نه په کوېسچن کې دی دلته ضرورت نشته چې ته یې ریپیټ کړي صرف he is ولګوه چې هغه چې نه no he is not نه هغه نشته yes هو he is هغه شته کور کې شته. دریم چې کوم دی یو کوېسچن دی د یو چا څخه چا پوښتلی دی د هغه د ورور په باره کې چې is your brother at home دی ستا ورور at home کور کې یا کور باندې هغه ورته آنسر ورکړی
no نه he is not هغه نه دی هغه مطلب نشته څنګه انسر ورکړی جواب no نه he هغه داغه دا ورور څنګه چې brother د پاره یو دی مونږ he ولګاو دلته د father یو دی مونږ he ولګاو دغسې د ورور د پاره هم he راځي is your brother at home دی ستا ورور at home کور کې نو ته وایي چې no نه he is not he هغه is دی not نه هغه نشته هغه دلته کور کې نشته مطلب دی دا چې no he is not at home کور کې هغه نه دی څلورم کوېسچن داسې دی چې is it cold in your room is it cold in your room is دی it دا cold ساړه آیا دی دا ساړه in your room ستا کوټه کې آیا ستا کوټه کې دا ساړه دی که نه دی یخني شته که نشته بل ورته انسر ورکوي چې yes هو a little تر څه حده یو لږ شان یو تر څه حده little moderately چې کله یخني وي نه ډېره زیاته وي نه ډېره کمه وي تر څه حده وي نو کوېسچن کې وایي چې is it cold in your room آیا دی دا ساړه in your room ستا کوټه کې نو بلو ته انسر ورکوي چې yes هو it is yes هو a little لږ شان یا تر څه حده ساړه دي your shoes are nice یو ستا ملګری دی ته په پښو باندې بوټان ولیږه ته ورته وایي چې your shoes are nice ستا بوټان are nice دی nice ښکلي دي ښایسته دي مزیدار دي ښکلي دي نو بیا ترې نه ته کوېسچن کې چې دا څنګه مزیدار دي مطلب دا نوي اخیستي نو ته به څنګه کوېسچن کې چې are they new آیا دی دغه بوټان شوز خو پلورل دي که نه دوه بوټانې نو دې دپاره موږ دی استعمال کړو تاسو ته موږ ویل چې دی د ډېرو څیزونو دپاره یا د ډېرو خلکو دپاره استعمالیږي your shoes are nice ستا بوټان دي ښکلي are they new دي دغه بوټان ښکلي تا نوي اخیستي دي که نه هم د دې ځای سره زموږ د ویډیو 2 پای ته رسي lesson 1 دی دا هم تاسو ته په یاد راولم چې راتلونکي ویډیو به هم lesson 1 وي په MSR باندې وي خو هغې کې به موږ تاسو ته درښایو چې تاسو MS یا M او R دا درې ونه تاسو د what when who where and why دې سره تاسو څنګه استعمالولی شئ لکه what is your name where are they دغه شان له هغه ویډیو کې به په هغې باندې خبره کوو دا lesson هم تعقیب کړئ د دې نه وړاندې چې کوم ویډیو 1 موږ کړی دی هغه هم تعقیب کړئ لاست یو په دې lesson 1 کې به موږ 3 ویډیوز کوو 2 وشو 2 ویډیو اختتام خاتمه دا شوه درېیمه ویډیو به پرې بیا کوو او د هغې نه پس به بیا موږ lesson 2 ته ځو دا زموږ طریقه کار دی او زموږ مقصد دی بیسک ګرامر زموږ مرام او زموږ چې کوم دی دې سره کار دی بیسک ګرامر به تاسو ته ټول درښایو تر هغې دمه مو په خدای سپارم د الله په امان بای بای